سسکو دے ز تاسو سره لون د ټیم کې په بیک اف کیمرا باندې به تاسو سره دا شیر کوم. تاسو به وګورئ دا ډیر خپل ډیر زبردست ځای دی، ډاون ټاون دی او خلک راغلي دي، راوتي دي خلک په ویزټ باندې. تاسو سره زه شیر کوم په بیک اف کیمرا کې دا لږ وګورئ. نو بیا دې نه مخکې دینا مخکم دوستانو ما دلتا ویڈیو کڑی وا زما کم چه پرسنل فیس بک تے زما خپل سنگر علی شیخ فیس بک باندې ما دلتا مخکم ویڈیو کڑی وا. نو ملګرو ډیر زبردست ډیر خپل فیڈ بیک را کڑے او زما په یوټیوب چینل کې دلتا ما مونږ یو د غانی ویڈیو هم کڑے دا دغه ټول لوکیشن مونږ پکې دغه کړې دی. نو دا دوستان وګورئ دا ډاون ټاون سان فرانسیسکو دی او دلته اکثر دا سونه خلک چې دي نو دا کیبل کار دی، دلته اکثر دا خلک ویزټ لپاره راځي. او دا چې کوم تاسو بیک اف دغه باندې ګورئ نو دا ټول هوټلی دي او دلته اکثر دوستانو داسې چې دلته خلک راشي ویزټ نه د دنیا هر کونې نه راځي، دغه د چوټیانو راځي او د چوټیانو ورځو کې د خلک راځي. اوس انفارچونیټلی خیر چوټیانو ختمېدو والے دي. بهرحال دا تاسو سره مې لږ دغه شیر کولو دا لوکیشن دا تاسو کتلی شئ. دلته خلک دا مین ځای دی چې اکثر دلته خلک راشي کینی، اکثر ویڈیوز جوړای، اکثر پکچر وغیرہ یا دلتا سو میٹنگ وغیرہ کیږي. دا موسم راغلی دی دا کپنی والا زما خیال د سولاړ دی. نو بہرحال ها موږ سره مرګری را لډ ډیر شه سلامونه کوي د پاکستان نه، خاص سعودي عرب نه موږ سره مرګری سلامونه کوي. وعلیکم السلام دوستانو، زما سلامونه هم قبول کوي. دا یو ورکوټه اونته کافی شاپ ته او دا دلتا دوستانو تقریبا یو د کووډ نمخ کې د یو کونه کې سٹور دی چې ما به دلتا کار کولو. اوس خو خیر انفارچونیټلی دې ځای نه زه تلی یم، ډېر اپوزټ ډایرکشن باندې تلی یم. بهرحال دا تاسو وګورئ دلته ځای په ځای بس دا لږونې ټیم کې تاسو سره دا دغه مې شیر کولو دینا مخ کې چې ززم واپس خپل جاب طرف ته. نو او دا خلک ولاړ دي، دا بسونه اکثر دلته نه آلي. دا تاسو وګورئ دا اکثر دی بس لپاره دا ټورس راغلي دي، دا ټول ټورس وغیرہ چې دی نو دې ځای نه ویزټ کوي. پورا تقریبا سان فرانسیسکو کې دی دغه کوي، دا بس والا ویزټ ورکوي. بہرحال خیر ملګرو میسیجز پکې رالی چې دا کم ځای دی او نو دې نه مخکې ما هم وی او زه اکثر بره مینشن کوم هم چې دا یو ایس اے کیلیفورنیا او سان فرانسیسکو سیټی دا اکثر مونږ دلته نه لایف راځو. بہرحال ډېره زیاته مننه دوستانو ستاسو د میسیجز، ستاسو د کامنٹس. انشاءالله گپ په لګو. نو دا وګورئ دوستانو دلته نه اکثر دا لوکیشن ډیر زبردست راځي او مونږ چې کوم ویډیو زمونږ چې کوم